Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The object-oriented programming using C++ class Razem ya Sarali. Our non-Bawayu lecture number 22 specifying a derived class. ترشوي class کې مونږه د inheritance متعلق خبره کړې وه چې inheritance د څه شي inheritance مونږ ولې یوز کوو inheritance کې مونږ څه وایو نو نن به وایو specifying a derived class د ټولو نه اول زیات هلکان زیات سټوډنټس داسې وایي چې انهریټنس ګران ټاپک دی نو انشاءالله انهریټنس مونږه چې څوک وایي ګران دی هغو ته به په دې کلاس کې اسانه و چې په انهریټنس کې هیڅ هم نشته دی انهریټنس انتهایی اسان او مونږ ته پروګرام کې انتهایی زیات یوز د انهریټنس دی نو نن به خپل کانسپټ په نن کلیر کوو نو specifying a derived class مونږ به یو derived class څنګه specify کوو څنګه به اخلو The process of specifying derived class is same as specifying simple class چې مونږ simple class اخلو همدغه شان دا هم اخلو په دې کې معمولی شانتي ډیفرنس دی او ساينټکس زرا اعظم ډایرکټ تاسو ته په خپل بیا وګورئ ساينټکس د څه دی یعنی د څه به اخلو د ټولو نه اول په دې ځګین کې واخلو کلاس څه شي د کیورډ د سم پام کلاس کې اخلو اوس وګورئ په دې ځګین کې موږ د سب کلاس نوم اخلو سب کلاس چې کوم ډیرایډ کوو د هغه کلاس نوم اخلو بیا په دې ځګین کې لګاو دا پول کولون یا ډبل ډاټ چې وته ویل کېږي دا به لګاو ټیک شو د دې کار سره دا کوم چې زموږ سب کلاس د کوم چې پیرنټ کلاس ته د مینس کې سب ریلیشنشپ دا ظاهري دا ډینوټ کوي بیا به ایکس سپیسیفایر واخلو چې موږ پروټیکټډ اخلو اکثر بیا پیرنټ کلاس چې کوم د چانه چې موږ دا ډیرایډ کوو د چانه چې موږ دا اخاص کوو د هغه پیرنټ کلاس نیم به واخلو بیا د دې ځګین کې باډي سٹارټ کو او باډي اف د کلاس به ځګین کې څه کو کلوز کو دا مینس کې باډي اف د کلاس راشي اوس تاسو د خپل هم کته شي کلاس کیورډ له سب کلاس اټ از د نیم اف د رائټ کلاس د پول کولون څه شي دنه و اټ creates a relationship between derived دا مخکې تاسو ته ما وی دا ایکس سپیسیفایر شپرنټ کلاس هغه چې اچانه موږ دا derived کلاس دا جوړو ا دې سمپل اگزامپل لچ پر اگزامپل باندې ځان تاسو په کو نو تاسو ته انهریټنس انتهایی آسان شي نو کوشش وکړئ چې خامخا په دې اگزامپل باندې ځان پوهه کړئ وای سپوز there is a class move دا یو نوم ورکړل move چې زموږ سفارس کې یو کلاس شو کلاس د نیم سور کړل کلاس کې وړم واغس moves دا خو سمپل مونږ یو عام کلاس اخلو په دې کې مونږه داسې سره کلاس نه ډیرایډ کړی په الحال عام کلاس باندې پرایویټ می ایکس سپیسیفایر واغستو ډیټا ممبر په دې کې واغستو انټیجر پوزیشن پبلک می واغستو یو موو کنسترکټر مې دې کې کریټ کو او کنسترکټر ته می سور کړو پوزیشن هغه ته می اساین کو 0 یعنی بل چې ما کوم ډیټا ممبر اغسته ونه هغه زموږ سره بای ډیفالت 0 شو کله ابجیکټ کریټ شي نو موو کلاس یعنی موو کنسترکټر اتوماتیکلی شي کال شي یعنی مطلب پوزیشن ته اساین شو دي کې 0 بل میو ممبر فنکشن واغستو وایډ فارورډ مطلب دا د مسواغس یو ممبر فنکشن مو واغس او هغه کې پوزیشن پلس پلس کو ګورئ په دې ځکه کې د پوزیشن ویلیو زموږ سره 0 ده خو چې کله دې ځکه ته خبر رااله نو پوزیشن څه شو پلس پلس شو او چې کله زموږ سره 0 پلس پلس شي څه چل به وشي دې کې یعنی د پلس پلس کار دای چې زموږ سره ویلیو بای 1 انکریمنٹ کی یعنی زموږ سره بشي دې کې 1 ٹھیک ده اوس وایډ شو مونږ بل یو فنکشن واغس ممبر فنکشن چې مونږ ته د هغه ویلیو په سکرین ډسپلی کی یعنی سی اوټ پوزیشن ایکوال ټو پوزیشن په دې ځګین کې مونږ ته انسر میلاو شي چې 1 فارورډ داسې هغه سمپل یو کلاس مونږ واغستو اوس وای د above class has only one data members یو data members ده پوزیشن نیمه the member function forward بلکې member function ده دا غنی forward increments the value of a position by 1 او د کار بدای چې د position value by 1 increment کوي زیاتې وي the member function show بل یو function پکې دا غنیم ده show display its value د هغه value په سکرین موږ ته کوي display کوي anyhow دا خبرې وي خو دې ځکه کې اوس بل یو एग्जांपल له په دې एग्जांपल کې اوس زموږ سره یو کلاس هغه انهریټ شوی دی نو ځان په دې خامخا پوهه کوي کلاس موو بر دغه نوم هم اغسته شي دلته کې بیا اغسته شو ګورئ په دې ځکه کې موږ دلته کې واغسته پروټیکټډ ولی موږ په ډیرایډ کلاس اکسس ځکه موږ پروټیکټډ واغس په تر شوی لیکچر کې په دې باندې موږ خپل ایکسپلینیشن کړی دی
انټیجر مې واغسته پوزیشن، ډاټا ممبر مې څه واغسته پوزیشن، موف مې یو کنسټرکټر واغسته، کنسټرکټر به ریټرن ټایپ نه وي او دا به اتوماتیکلی کال کېږي چې کله آبجیکټ کریټ شي. دا د خاصیت نو پوزیشن ته مې اساین کو 0 یعنی په پوزیشن کې په الحال زمونږ ویلیو سره 0 ده. وایډ فارورډ بر چې موږ څنګه اگزامپل واغست دغه دا هم دی. فارورډ وایډ فارورډ ممبر فنکشن واغست اپ دې کې پوزیشن موږ څه کو پلس پلس کو. وایډ شو موږ بل یو فنکشن ممبر فنکشن واغست اپ دې کې موږ د دې ویلیو څه کو دا په سکرین ډسپلی کو. یعنی په الحال په دې ځګن کې موږ ته په سکرین ډسپلی شي په دې کلاس کې پوزیشن کې 1 ولی دلته کې زموږ سره دې ځګن کې په کنسټرکټر کې د هغه ویلیو ته موږ اساین کله 0 خو چې کله 0 پلس پلس شي نو پلس پلس کار دی چې هغه موږ ته ویلیو بای 1 انکریمنٹ کې دې ځګن کې موږ ته انسر ملاو شي 1. ٹھیک ده. اوس دا د زموږ چې کوم بیس کلاس او یا سوپر کلاس او هغه په دې ځګن کې څه شوی دی یا پیرنټ کلاس او په دې ځګن کې هغه کلوز شوی دی. اوس موږ ته پکار داسې دی چې مونږه د کم ویلیو چې فارورډ شو مخکې لاړه انکریمنٹ شو دا واپس کو ډیکریز کو واپس راکم کو بیکورډ کو بیرته مونږ به څه وکړو مونږ به کلاس دې ځګن کې انهریټنس شوی دی او ځان په دې ځګن خپوه کوي کلاس بر مونږه په ساينټکس کې څه ویل چې سبا وکړو کلاس سب کلاس کلاس په کیورډ واخلو د سب کلاس نوم به واخلو په دې ځګن کې مونږ څه چل وکړو دلته کې مونږه کلاس کیورډ واغسته او موف ټو دغه سب کلاس نوم دی یا چې ورته مونږه سوایو چایلډ کلاس وایو یا ورته مونږه په دې ځګن کې سوایو ډیرایوډ کلاس دا زموږ سره هغه کلاس شو. ټیک ده. دا 2 ډبل ډاټ تاسو ته مخکې ما ویل یا ته پول کولون ویل کېږي د ریلیشنشپ ظاهري بټوین موف پیرنٹ کلاس اینڈ چایلډ کلاس. بیا پبلک مطلب دا چې ایکس سپیسیفایر مو واغستو د کم کلاس نه پبلکلی موف کلاس نه موف څه شي زموږ سره چې کوم پیرنٹ کلاس ته یا زموږ سره چې کوم اوریجنل کلاس ته یا زموږ سره چې کوم بیس کلاس ته نو هغه موف مونږ اغسته دی. نو دې خبرې مطلب دا شو چې د موف کلاس نه مونږه پبلکلی انهریټ کو موف ټو کلاس پوه شوئ د موف پیرنٹ کلاس نه مونږه پبلکلی انهریټ کو موف ټو کلاس دې خبرې مطلب دا شو یعنی موف زموږ سره پیرنٹ کلاس شو او موف ټو زموږ سره چایلډ کلاس شو یا موف زموږ سره بیس کلاس شو او موف ټو زموږ سره سب کلاس شو دا موږ انهریټ کو پبلک یعنی مطلب چې دا ډیټا موږ په اني ویر اکسس کولای شو. پبلک دې ځګن کې موږ څه واغستو وایډ یو بل فنکشن هم واغستو هغه موږ نوم ورکو بیکورډ فنکشن مو واغست ممبر فنکشن نیم می سوار کو بیکورډ اپ دې کې ما سکارو کو پوزیشن می ماینس ماینس کو پوزیشن کې ویلیو سو دې ځګن کې دا ده 1 د بکی کنه په دې ځګن کې چې 1 ماینس ماینس شي څه بشي واپس په دې سره جوړ شي 0 دا واپس 0 شي. ٹھیک ده. دې ځګن کې واپس زمونږ ویلیو دا څه شو دا 0 شو. بیا دې ځګن کې کلاس کلوز شو هم هغه سیم کار وکاو ښا څنګه چې مونږه کلاس کلوز کېږي مونږه د کرلی بریس شاته سره لګو سټیټمنټ ټرمینیټر لګو دا شان بدلته کې هم سټیټمنټ ټرمینیټر لګو وایډ مو واغسته مین فنکشن عدالت مو واغسته موف ټو زموږ سره هغه ډیرایوډ کلاس ته هغه سب کلاس ته د هغه مې یو آبجیکټ جوړ کو آبجیکټ لمه نیم ورکو ام چې کله موږ څنګه آبجیکټ ام نیم ورکو نو په دې ځګن کې زموږ سره اتوماتیکلی کال شو کنسټرکټر د کنسټرکټر زموږ سره دې ځګن کې اغسته شوی یعنی پوزیشن ته ویلیو اساین شو 0. بیا مې دې ځګن کې بل یو فنکشن واغستو ام ډاټ شو ام ډاټ شو چې ماته سکه دا فنکشن کال کا ام ډاټ شو موږ ته دا فنکشن کال شي موږ ته په سکرین ډسپلی شي سوري په کار موږ ته دا و چې فارورډ کلاس هم ډسپلی شوی وي جی دا دی بالکل اول مونږ ته اوریجنل ویلیو ډسپلی شو ټیک شو یعنی د شو دې ځګن کې چې کوم ویلیو وا په کوم ځګن کې په دې شو کې ګوري فارورډ ګوره مونږ نه کال کړ دې ځګن کې په حال ټیک ده په حال مونږ فارورډ نه کال کړ په حال مونږ ډایرکټ شو فنکشن کال کړو په شو کې په حال زموږ سره انیشل ویلیو هغه 0 و اساین شي وته 0 مونږ ته په سکرین ډسپلی شي تاسو آوټپوټ ته وګورئ زموږ سره اولنی چې کوم انسر راغلی هغه 0 ولی په ام ډاټ شو کې زموږ سره 0 پروت دی بیا ام ډاټ فارورډ اوس زموږ سره دا فنکشن کال شو ام ډاټ فارورډ چې زموږ سره کوم فنکشن دا یو څه شو دې کې اوس کال شو نو یعنی 0 پوزیشن کې 0 و نو 0 پلس پلس شو موږ ته انسر ملاو شو 1 په دې ځکه کې به هم موږ ته انسر ملاو شو تاسو وګورئ موږ ته 1 ملاو شوی دی ټیک ده
ها اوس په دې ځګین کې که تاسو وګورئ موږ دلته کال کړل m ډاټ شو. m ډاټ شو مطلب دا چې د هغې چې کومه ویلیو موږ ته په سکرین څه کوي ډسپلی کوي نو موږ ته په 1 په سکرین دې ځګین کې یعنې ډسپلی شو چې د فارورډ نه پس موږ دا ډسپلی کو. اوس دې ځګین کې m ډاټ بیکورډ مطلب دا چې بیکورډ کوم انهریټ کلاس دی که نه پای کې موږ اغستی و چې پوزیشن څه کړه ماینس کني واپس چې کله 1 موږ ته راکړی شو نو هغې څه کړه واپس هغه ماینس کو یعنی بای ون ډیکریز کو بای ون کم کو یعنی زیرو کو بیا m ډاټ شو موږ دغه فنکشن څه کو واپس دې ځګین کې کال کو نو په دې کې موږ ته میلاو شو زیرو انسر ځکه چې دا څه په دې ځګین کې ډیکریز کو ماینس کو نو په دې ځګین کې موږ د ډیکریز چې کوم کارو د ویلیو د کمولو چې کوم کارو هغه موږ په ډیرایوډ کلاس کې واغستو او کم چې زموږ سره د انکریمنٹ کارو نو هغه موږ په بیس کلاس کې واغستو یا سوپر کلاس کې موږ دا واغستو. ډېر سمپل دی په دې کې اړو څه شته دی نو سمپل اگزامپل دی په دې باندې. دا بره پروګرام وایي څنګه کار کوي نو د above program declares two classes په دې کې موږ دوه کلاسونه ډیکلیئر کړو یو له موږ نوم ورکړو move and بل له موږ نوم ورکړو move to. د کلاس move as parent class دا move چې کوم کلاس په دې ځګین کې موږ اغستی د اولنی یو دې ته موږ څه وایو parent class وایو او دې ځګین کې موږ with data member position ایم data member واغست نو موږ ورکړو position that is declared as protected موږ ډیکلیئر کړو دغه protected so that it may be accessed in the derived class also. مخکې دا خبره ما کړې وه چې کله موږ protected data access specify دغه موږ په derived class کې access کولی شو. د کلاس move to موږ بل اغستی دی ته موږ ویلی شو derives move and also declare a member function backward اپای کې مونږه یو فنکشن ډیکلیئر کو نو موږ ورکړو backward that decrements the value of position دا د position value څه کوي کموي. the program declares on the program declares an object یو object هم ډیکلیئر کو m دغه نوم موږ ورکو of type move to او د move to type class چې موږ اغستی وو that is the derived class دا زموږ derived class وو یعنی موږ ورته sub class وایو یو ورته child class وایو. The object contains one data member position او and their په دې کې موږ څه واغسته یو ډیټا ممبر زموږ سره and three member functions زموږ سره په هغې کې یعنی شو دا هم پکې واغسته بل هم پکې واغسته فارورډ and دریم هم پکې واغسته بیکورډ دا هم پکې څه کړو کال کړو. The data member and two member function are derived from the parent class په دې کې زموږ سره چې کوم data members یا زموږ سره member functions هغه په derived class کې موږ څه کړو واغستو یعنې موږ هغه derived کړو and the only member function backward is declared in the derived class دا spelling I think غلط شوی دی دا په derived class کې موږ صرف او صرف backward چې کوم member function و هغه هم څه کو دې ځای کې declare کو څه چلم وکړو د data member and یو هم پکې data member واغست د هغې two member functions هم پکې واغست are derived from the parent class دا موږ derived کړو د parent class نه په parent class کې په child class کې موږ صرف او صرف یو backward member function دا واغستو دا هم پکې څه کو declare کو. نو ډېر سمپل اگزامپل و انتهایی په اسانه پریکټیکل به هم دې باندې کار نو انشاءالله نیکسټ کلاس په دې باندې موږ پریکټیکل وکړو چې موږ به دا پریکټیکل څنګه کوو نو امید ده چې تاسو دې باندې پوه شوي یئ که کلاس مو خوښ شوی وي نو لایک کړئ کمنټ پرې خامخا وکړئ ملګرو سره شیر کړئ نن پورې همدومره کافي دی.